دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا کاشف خانا او ستا جرت می سلام دی ستا غیرت می اوز بلائم شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گران گدون گو ساس رو ساس ملگره کاشف علی یو درستلو روز محکی ماخ پروانه کردی و چه دی چاچاگان و مشرانو تماس پین جماعت یقا گوچت کردو مزدورانو ما بگی اپیل چلولو دیوی یر راشن نشتا الحمدللہ زما ډیر پختانه ډیر تکړه خلک چې په ما ماین خلک دي هغه ما سره ولاړ دي مرسته تاون کوي دا د خلکو حق دی د خلکو امانت دی مانه والله پاک ته پوس کوي ګرانو ګذرګو بیا زما یو خورکه چې الحمدلله پر حال مونږ سره هغه مرسته تاون کړي دا هر حال باندې مونږ سره ولاړ دا الله دې تل خوشاله کامیاب ساتي هغه خورکه نن بیا ثواب وګټلو د دې چاچاګانو د پاره د دې سپینګرو د پاره د دې مشرانو د پاره کدلګو دا د یو ځای او بل ځای راغلی دی دلته سپین جماعت کې مزدوري کوي زمونږ आवाज د دې خلکو لپاره چاچا دارا ته وایا خوشاله شو سنا ډیر ډیر الحمدلله تاسو له خدای عمر در کې چې داسې غریبانو مدد کوي الله م کامیاب کا چاچا دارا ته وایا سورج نکور کې راشن نو یاره الله غوا دې رور چې یو رس کارو کو پنځه ورځې چټی نن و مم توړه راوړه مزدوري میله نن نو کو توړه کور کینو خدای پاک ملو کو تاسو له الله عمر در کې او په عمر کې خدای برکات کا یو توړه تسمره خوشاله شو چاچا الحمدلله الحمدلله لاک لاک شکر ده خدای نه پدې پدې سمره گزارو شي الحمدلله چې سم قسمت کې خدای پاک و پله ستو ورځې تیری کې بیا خدای ان شاء الله بیا مر سر درګو بیا مر سر درګو یو خورکه د چې مونږ سر ولار ده هر حال باندې مونږ سر مرسته اون کې اغه خورکه ته په ډیر دعا کې ډیر دعا د شپې تاجد کو 2 بجې لنټر لا پاسو اغه ته هم دعا کو ټول ورونو ته دعا کو تا هم پکې ا د وغي هم پکې ا د ان شاء الله چې الله دې ښه ساته بابا جان حسین السلام علیکم جی وعلیکم السلام خیر دی شکر دی جی الله دې باقیات کړی بالکل جی به شک ان شاء الله سکه مې وکور بس دم دې راشن کمې او جی کله تاسو خو فلا غش پر اولی د شپې په 2 بجې راشو یو ورځ کارو کو 15 ورځې چټیا نه زور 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 کور کې مراته وي چې کار نه نسل دی بس اور ازنا راشن نو گور گتا ہے ہفتہ برابر کی چیز بس کلے کو کو کلے نو کو اللہ دے تسلم درجے در کو خدایا خورا کہ ہم کامیاب کی انشاءاللہ لاکھ لاکھ شکر سا خورا کہ تم دے زرد دو کا خورا خورا کہ اجل بود لے کہ خدای غی پ کورنو خوشحالی استاد پ کورنو خدای رحمتون رو اور خدای دے غمونو نا پامانو سات خدای ټول ٹیم کامیاب کی امین دعا کر امین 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 اور مانزے کی برت دعا انشاءاللہ بیان برازو بیان برازو اللہ انشاءاللہ بالکل تابعدار جی انشاءاللہ ولدی خدای ہم کامیاب کا خدای خورا کیم کامیاب کیو بابا جان حسین دی طبیعت خدای السلام علیکم الله یو خدای می دتو کا خدای دې عمر کی برکت نو واچو رب العالمین چې تاسو زمو غریب راو زره خیال وساتلو او موږ سم دار اندر دیو کا او زمو ته د احساس حق د زمو حق تاسو موږ لرا کو الله را کو تاسو را کو الله سو راغلی چې تاسو پوس مخته نه کړی دینم کیو زکه موږ نه دا می چې تاسو سی او سی نه مطلب قدر عزت څوک نه کوي نه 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 مړ زمو غو قدر نشته کور کې سور زنه راشن نو بابا جی رښتیا براته ریچار دا ما کنه چې دا پور می ماځګر او زړه په یوه وسو ګړیا پکار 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 نه کې جوړوړیا نه نه بابا سره او هغه چې تاسو ما سره خبرې کړې وي چې هغه نه په دې وخت ما یو اس کارم نه یې کړی نه نه یې کړی کور کې سن نو کور کې سن نو اوس خوشاله شو کنه الحمدلله شکر لمیا شې مکارو ان شاء الله که خیر دوار اته ټول خور کې ټول ته ان شاء الله پاک پر دې کار تاسو عمر کې برکات واچي او تاسو یو خدای پاک دې عزت وکړي رب العالمین چې تاسو زموږ د نړۍ تاسو کو الله دې تاسو وکړي واه کا مننه خوشاله اوسه لاله ته سنگه خیر ده الله دې بخ سلام طبیعت دې خدای بالکل خیر خیر ته الله الله باقیات الله دې بخ خوشاله تاسو خو خوشاله شه ان شاء الله الله هم خوشاله ساته اپ ته خډیر تیز الله دې بخ او دې بخ خور کې ته دعا کې ان شاء الله دوا به ورته الله دې ارته په جنت کې الله دې اج عمره لا بوت لیکي ټول بختنو ته دعا کا ټول دې الله ولار دې څوک موږ سره ولار دي نه دا دې خلکو مينه الله دې الله ټول دې خوشاله کې الله او ګرانو ګتونکو کاشف علی فاونډیشن مقصد دغه دی چې یوازې په نشي باندې زکارو نکم یا روزما په دې خلکو هم خیال وساتم دې خلکو هم عزت وکم د دې خلکو هم قدر وکم ګرانو ګتونکو د دې د میاشت نه راشن کور کینو الحمدلله نن کاشف علی دا ثبوت ورکړي چې کا
کار بکوم د انسانیت د پاره خدمت د پاره کاغه نشکه ککړ بچی ولی نی دغه غږ به هم جوړیږم دغه आवाज به هم جوړیږم دا زدمره تکړه نه يم دا بده دی پښتنو ما سر مینه دی دی پښتنو ما سر محبت دی د پښتنو ما سر ولاړی ګرانو کتونکو دا ټول استاسو مینه د استاسو محبت دی ما صرف ابلش په یو غو چت کو یو سلور چا چاغان چې سپین جمعات کې ولاړو ما ورتل د څه ضرورت هم دی الحمدلله غ چا چاغان چې دراشن ضرورت هم دی د غراشن تاسو کته شي نن باغ خور د دعا کوي نن باغ مور د دعا کوي نن باغ تور سره د دعا کوي چې دغه خور په وساست ماندی دار اوریان دا مشران خوشاله شو ګرانو ګتونکو کسو کم داس خلکو سره هیب مرسته تعاون کول غواړي نو بالکل ګتونکو دغه سما ضرور وسیم جان نمبر دی بالکل دغه سرتا سو درې دی شي دا داسې غریب حق به مور رسو الله هم دل خوشاله کامیاب ساته بال اور سما خو ګرو وسیم جان اجازه تر کې چت چته الله حافظ او استا جرت می سلام دی استا غیرت می سلام دی تمر هم د زخم زړونو استا دیانت می سلام دی استا دیانت می سلام دی دا خفزلو نو مهمانا او د بی وسو ترجمانا پمونگران کاشب خانا پمونگران کاشب خانا